السلام عليكم. وعليكم السلام. ايوه مساء الخير. اي خير خير نيجا تاتي دوز روبا دي شويه كانت ديريكت لي. ايوب خانه تاتا خبطرا شي زعما بيلدينغ ديال غرزه دو اصلا باقي كبير تاواني شويه دوز بخبطرا واني مزم دياليلا خار زعما كوتشا دياليتا ميلا شو او ديالي موكر ان شاء الله ناغ بايسي بزتال دركم بس زعما صبر تايم كي نشتا ايوبا نيجا بريا خور كولي من ودان جامنو او ايوبا تاتي خوي چمون پر دے حق پٹھے مر کولے نتا ورس بمان نہ لیدا کوشش کوم انشاءاللہ چ ستار 2000 روپے دی کو پہر جوڑی چ تھا لے درکم اللہ بوئی حضرت تم حق تے ہماری راکا سے شروع سلام علیکم شبیرا وعلیکم سلام لالا بخیرانی اوے بے بخا شبیرا دا زه خوب وینم او که څه وینم نن ته په خپله ستا په لاس کښې چې ګینتري نم او لګیا کار کوې تاسو خو به شل پنځه کسان لګیا او کار به یې کوو او نن ته په خپله لګیا جیړي کوې دا ولې څه ووایمه الله پاک چې څه کوي هغه کولی شي انسان هېڅ نه شي کولی د تخنۍ ځمکې ته راغوزار کړم او تا ته پته ده چې کور کې مې کار کوو الینکر راتاو شو ډېر غټ نقصان مې وشو د هغې نه بعد مې نور هر څه لاړو په سین لاو شو لالا مال چې دی لالا هلته لاس خیری دی کله ځي او کله را ځي چې مونږ یو که خیر انشاءالله الله پاک هر څه وکړي لالا په دې ساعت مې هم شکر دی چې لا دیاړیا ته نن میلاو شوه او دیاړي مې وکړه الله پاک په خپل بنده باندې امتحان کوي چې زما دا بنده په څومره اوبو کې ډوب دی دله ما مال ورکړی دی چې دی د مال سره څه کوي تا باندې منظور منظوري نیوه الله پاک په خپل نن جړی سکې نیولې ما به نارې وهلې تا باندې منله خو نن درته احساس وشو چې ګینځري دې واغسته او په خپله لګې چې خوړه د نوځي تا ته پته ولګي چې منظور څه کوي لالا نن ما ته پته ولګېده چې مزدور څومره په مشقت سره کار کوي او نیک ته بیا هم نه ښکاري او خپله وینه تویی او مزدور کار کوي مالک مزدور له په کومه طریقه باندې د هغه مزدوري ورکوي کله ورته وایي نن نشه کله ورته وایي سبا راشه او کله ته دام ووایي چې زه سپېره ته مې نن مخې له رالې لر شه زما د مخې نه لالا زه ډېر افسوس کوم ما چې د مزدور سره کم زیاتی کړی دی زه په هغه ډېر پیمانه یم ډېر ستومانه یم ما ته نن احساس وشو چې د مزدور حق نن څه دی په خپله باندې نن خولې بهېږي او د نیک سره کار کوم الله دې خیر کړي چما ته نن منه دې سونه وای زه شکر دې تاسو احساس وشو کله به تاسو ما د مزو پاک له خبرو کړه تا به په پوزه مچ نه پریخو او دا چې بوي تا به چې دا تر غټ کو رئیس ته ونن می ته په خپل سترګ ویلې خوشاله می ما خپه می ما خپه پځې ما چې تاسو په دې داس کې می لګین تری ویلې خو شکر دې تاسو احساس وشو د دې خبرې چې مزدور هسته او پیژنده او په خپل لګې کار کې السلام علیکم الله دې ماشه السلام عليكم شبيبا وعليكم السلام عليكم بخير علي ليه تشتغل توصل علي جي او جي اوكا عثمان السلام عليكم الله بخير علي الله دي لوكا بچي الله دي لوكا خير دي رادا كينا عثمان بچي ماشاء الله کار خو ډېر ښکلی روان دی خو مزدورانو به ډېر زیات خیال ساتي ځکه چې دا وخت په موږ هم تېر د دوی د ډوډۍ او د چایو او دیاړي به وله به وخت ورکړي ولې نه چې خیرې راته وکړي نه لالا ډوډۍ خو زما زه په ټیم را وړم او خپل مردۍ لګیاري کار کوي عثمان بچی زما ستا نه دا امید و خو چې څه نومونه شی دې په کار وي ما ته رینګ کوه زه به درله رارسوم خو بچی و زما کار دی زه ځم په الله مې سپارلی یې ټیک ته لالا تاسو تللی شئ وطن کې لوږي